خو ما ته یاد دي چې د MMA دور کې یو اټمپټ شوی و دې نه مخکې د 90s کې یو اټمپټ دلته ټیکسټ ایکسټینشن شوی و او دا هر وخت کې دا اټمپټس په کېدل خو اټمپټس ناکامېدل او هر کال کې موږ اکټیویټیز کړي دې کال کې ما یو 3 جلسو ته تقریر کړی او په هغې کې مین خبره باندې ټیکس کړې ده دې کال کې ما پریس کانفرنس کړی په هغې کې ما مطالبه کړې ده دې کال کې ما د میډیا د لارې دغه کړی و خو چې څومره زما اواز دی نو دغه اواز د قد و کاټ مطابق ما خبره کړې ده او زه اوس هم د خپل پارټۍ د قد و کاټ مطابق خبره کوم که زه پارلمنټ کې موجود وم نو ما به ډېر زیات اګریسیو ریزسټنس کړی وی خو چونکې زما پارټي زموږ نمایندګي پارټۍ کې په پارلمنټ کې نشته نو دې وجې نه زه تاسو سره خو اتفاق کوم چې په دې باندې د هغې نه مخکې خبره کول پکار وو خو چونکې هر کال ایکسټینشن کېدو او زموږ دا یقین و چې د دې ملکنډ ډویژن 3 طاقتور خلک په پارلمنټ کې د هغوی موجودګي ده پی ټي آی موجودګي ده د مسلم لیګ نون موجودګي ده پیپلز پارټۍ موجودګي ده د هغې صدورو دې سره تعلق دی زموږ دا یقین و چې دا به د قوم نمایندګي وکړي خو هغوی فیل شو په دې کې چې د قوم نمایندګي وکړي